کوتل نه پورته ساحې ته چې راسې دا عمومي سړک دی او دا کوم ځایونه چې دي نوی سړک چې جوړیږي دا ټول وهلي دي ورسره همداسې چې پسې ځې تر اخره پورې ګوره مکمل دا مارکیټو مخې پاکې کړي دي او لګیا دي نور هم پاکوي. دا یې پایه دلته لګولې ده چې ډېره لوکسه پایه ده. داسې پایه نور کله ما په کابل کې نورې بیخي نه دلدلي. کوم دا ګنبزه تا سخکاری داسې مې واورېدل چې دا د مدینې منورې چې کومه شنه ګنبزه ده او دا په هغه نقشه باندې جوړېږي او دا ګنبزه نه ده دا داخل کې مسجد ده. السلام علیکم، په خیر راغلی، خوش آمدید، مرحبا ان ویلکم. د کوتل سرای شمالی یا د کابل نه چې کوم سرک مزار په طرف تللی هغه هغه ساحه کې مو سرک مخکې جوړ و، اوس یې کوم لږ لږ کارونه پکې پاتې وو، هغه باندې کار روان دی، هغه نیم سوی دي نیم اوس لګیا دي، نو هغه به تاسو سره ټول شریکو او بس راځئ په ګډه وګورو. دا د کوتل نه پورته ساحې ته چې راسې دا عمومي سړک دی او دا کوم ځایونه چې دي نوی سړک چې جوړیږي دا ټول وهلي دي ورسره همداسې چې پسې ځې تر اخره پورې ګوره مکمل دا مارکیټو مخې پاکې کړي دي او لګیا دي نور هم پاکوي ځکه چې دا سړک غټیږي. او اوس هغې طرف ته هم هغه ځایونه هم شروع کړي دي، هغه طرف هم برابرۍ ورته. دا ده چې ډېر مشکل خلکو ته نه ده جوړ شوی چې کوم بلډنګونه دي کوم مارکیټونه دي هغه پکې یو نیم کې چېرته تللی، نو دا څومره ساحه کې چې مطلب ښکاري ماته نو دې ساحو کې بلډنګونه چې کوم مارکیټونه دي کوم کورونه دي نو هغه پخوانه ډېر شاته جوړ کړي وو. دې دپاره چې دا نقشه ډېره پخوانۍ ده چې دا به سره کټیږي نو هغې خلکو ته مشکل نه ده، بس صرف هغه مخې پورې ورته وهلې ده ځکه دا سړک چې راغټ شي بیا فټ پات جوړیږي پیاده وو ویاله وو فرعي سرک به جوړیږي نو هغې دپاره اخر بېخه پورې دا ځای ورته کنده کړی ده، خو د چا مارکیټ یا دوکانونه پکې نه دي تللي. یو نیم ځای کې به خامخا تللي، خو څومره اندازه کې چې زه روان یم تر اوسه ما ونه لیدل چې چیرته مارکیټ وهلی. دلته هم دا ګاډی ده ولاړ دی چې دا ځینې به خاوره چلی، خو اوس یوه بجه د ډوډۍ او مانځه ټیم دی نو هغې نه بعد به بیا شروع کوي سره. دلته چې کوم دا ګنبزه تا سخکاری داسې مې واورېدل چې دا د مدینې منورې چې کومه شنه ګنبزه ده او دا په هغه نقشه باندې جوړیږي او دا ګنبزه نه ده دا داخل کې مسجد ده. نو فعلاً بیرون دا د تیږو کار هم روان کړی دی، استادان لګیا دي کار کوي او دا هغه مینار ده. دا کومه ګنبزه چې جوړیږي مدینې منورې په شکل باندې ورغلم دننه هم پکې کار روان و، بیرون هم کسان لګیا دي کار روان دی پکې، نو به دا هم زر تکمیلیږي ځکه چې کار پکې شروع ده که صحیح. او زه همداسې ځمه لاندې سره شمالي په طرف ګورم چې دا کارونه کوم ځای پورې شوي دي. د پیاده رو کارونه هم بس ختم حساب کنو مکمل څومره اندازه چې ښکاري د کوتل نه دا چې را روان شوی یم سره شمالي طرف ته بس مکمل اوسه پورې خو جوړ ده. او دغه منځونو کې دې بغل کې او هغې بغل کې چې نیمه نیمه خښته غواړي ده هغه نه دي لګېدلي، نور مکمل لګېدلي دي. دې طرف ته هم ده هغه ساحه ټیټه کې ده، دا یې لګولی څوک ماشوم ماشومونه غورځېږي. دا یې پایې دي، دې کې به بیا خامخا سپیډ لیمټ او سٹاپ دے سٹاپ نہ دے مدہ رہ گئے ہو اکم سینو نہ چد ترافیکی یا غبہ لگئی پاگو کی. او آگے طرف تا ہم آغا زائے پورے خوش بھی آغا موٹر چدے آغا زائے کی لگیا دیا لکھا تیگا لگئی آغا زائے پوری خلاص کڑا دے دے دا برق پایو دا پارا گروپو نا دا پارا چے رانا ہو سی آگے دا پارے بے زائے پزائے بانے پایو زائے نم جوڑ کڑی دی پریخی دی دې سړک باندې به یو وخت دومره زیات را شو بیروبار وو یو ساعت کې به خلک نه سو وتلی
اوس بيخي خبره غب کاری چې سړی دروغ وایي ځکه چې اوس پوری همدا موټر دی همدا کښ کې روان دي تاکا تاکا موټر روان دی ځکه بیروبار نشته نو انشاءالله هغه طرف سرک جوړ شي نو د بیروبار نه به دا خلک بچ شي تیږو لګولو کار یې به دې ځای پورې رسېدلی دی نور خو مکمل دغه لږ غوندې ځای پاتې دی خو دا د اخوا نه را روان دی نو داسې ښکاري چې د سرای شمالي د خوا نه هم شروع کړی وو نو بیا که چېرته شروع کړی ټول 80 متره ځای پاتې دی نو دلته اوس دوی لګیا دي کار کوي د دې منځ کوم پیاده رو چې دی دا مکمل دی د سرای شمالي زه خو د کوتل طرف نه را روان وم نو منځه پورې مکمل کړی وو بیا لاره کې دې خوا نه یو کس لګیا وو نو 80 متره ځای به پاتې وو چې نن هغه ختموي او بیا چې را روان شوم نو تقریبا ډېر مزل مې وکړ او مکمل دا طرف پیاده رو مکمل شوی پاتې دی د هغه طرف والله چې اوس هم تاسو ته به ښکاري کسان لګیا دي تیږه لګوي نو د هغه طرف یې نه دی پوره کړی هغه د پورته د کوتل د طرف نه را روان وو نو هغې خواته وراوړمه که چېرته مخکې کار کړی که نه او د هماغه سر نه چې بس را روان دی د دې خوا نه د سرای شمالي د خوا نه لکه ما په خل کار نه دی کړی نو خو وراوړو ګورو چې څه قصه ده دې طرف ته هم تیږه لګولې او هغې طرف ته هم ورته تیږه لګولې منځ چې کومه هغه تیږه لګېږي پیاده رو هغې ته پوره جوړ کړی ده لیکن تیږه هماغه د پورته خوا نه چې را روانه ده نو مخکې کار نه دی کړی او دا بیا یې ویالې پرېښي دي ځای په ځای باندې دا ویالې پرېښي دي د پورته ساحو نه چې کومې اوبه راځي چې هغه پیاده رو ته رانیسي دې طرف ته بیا دا د ونو د پاره هم ځایونه پرېښي یو یو دانه لکه یو دا دی زه لږ مخکې لاړ شي هغلته بل دی اوس یو 10 متره کې شاوخوا کې ته به اندازه کړم څومره اندازه کې خدای بل دی دا یې پایه دلته لګولې ده چې ډېره لوکسه پایه ده داسې پایه نور کله ما په کابل کې نورې بیخي نه دي لیدلې دا ما په خیال سمپل لګولی که څه حساب دی دا یوه دانه دلته لګېدلې که چېرته داسې پایې خو دا خو ډېره لوکسې دي لوکسه پایه ده فرقونه لا تر اوسه پکې نه دي لګولي ګروپونه خو ډېره لوکسه پایه لګولې ده نور نه ښکاري همدا یوه دانه یې لګولې ما ته داسې ښکاري چې دا سمپل لګولی دا و د کوتل سرای شمالي کابل مزار یا د شمال ولایتونو چې کوم عمومي سړک دی دا ویډیو د هغې باره کې وه امید لرم ویډیو ښه وي تر بلې ویډیو پورې هر ځای کې چې خوشحاله او آباد اوسېږئ د الله په امان